آیا په ژبه باندې د قرآن کریم لوستل یا ذکر کول ضروری دي؟ ځواب: د الله تعالی ذکر د یو مسلمان له غوره عملونو څخه دی. ذکر یوازې په ژبه نه دی، بلکې ذکر په زړه، ژبه او اندامونو باندې هم کیږي. په زړه باندې د ذکر کولو طریقه د الله تعالی د قدرت په نښو کې فکر کول، د الله تعالی سره مینه کول، د هغه تعظیم کول، هغه ته رجوع کول، له هغه څخه ویره کول او په هغه باندې توکل کول دي، او دغه رنګه نور اعمال. په ژبې سره د الله تعالی ذکر دا په هر هغه وینا کیږي چې الله تعالی ته پرې انسان نږدې کیږي، او تر ټولو لویه وینا د لا اله الا الله کلمه ویل دي. په اندامونو باندې د الله تعالی ذکر کول دا په هر هغه عمل کیږي چې الله تعالی ته پرې انسان نږدې کیږي، لکه په لمانځه کې قیام، رکوع، سجده، جهاد او زکات، دا ټول د الله تعالی ذکر دي. اذکار په ژبه ویل کیږي، لکه د قرآن کریم تلاوت، تسبیحات ویل، د الله تعالی حمد ویل، د سهار او ماښام اذکار ویل، ویده کیدل و اذکار ویل، تشناب ته د ننوتل و اذکار، او داسې نور چې دغه اذکار باید په ژبه باندې وویل شي. له امام مالک رحمه الله څخه د هغه چا په اړه پوښتنه وشوه چې په لمانځه کې قرائت کوي چې نه یې څوک اوري، نه یې په خپله اوري، او نه پرې خپله ژبه خوځوي. هغه ویل دا قرائت نه دی، قرائت هغه دی چې ژبه پرې وخوځول شي. له شیخ ابن عثیمین رحمه الله څخه پوښتنه وشوه چې آیا په لمانځه کې د قرآن کریم په ویلو د ژبې حرکت واجب دی، او که په زړه کې ویل ورته کفایت کوي؟ هغه رحمه الله ویل چې قرائت په ژبه ویل لازم دی. په لمانځه کې په زړه تلاوت کول ورته کفایت نه کوي. همدارنګه ټول اذکار په زړه نه صحیح کیږي، بلکې لازمه ده چې سړی پرې خپله ژبه او شونډې وخوځوي، ځکه چې دا ویناوې دي، او ویناو کې ژبه او شونډې خوځول لازم دي.